pagra de pas Victor or the Victor team rage I was on the door azim road 2200 dollar hey angel how are you buenos dia how are you my friend the door azim road or the screen ne road door azo to go da po takriban po 1000 dollar yo door azo ko divi chim road no zalla de malshi paise ko work kar de aur je mazboot ho khuda kana ha mazboot hai da you just got one door or two door dos la perta one dos okay go ahead angel داشیز نه روړل دروازه ورو پاره چې کم نه تختیم روړل بس په شامه نه راچلی او د موږ د ډیران جوړی له خیره سره ویکتور وونس دی ماي فرند هاو ار یو ګډ ایکسلنت ऑलराइट ویکتور ټوډي از هیز بین অলموست ا منت سو وی ګاټ ټو ریټرن سم اف د سټف ټوډي وی کین ډو دټ یا نو پرابلم بیکاز دی ار ناټ ګانا ټیک اٹ بیک لیټر ان ته تمه مې دې چې کم نه مېر سامان ورو میاشت وشو میاشت کې چې کم نه یا لیټ می ډو ټرای هیر بل دروازه دار پر تر बदलते लग गई डीजे के दस खेच है ना और तो वो दस नमक संभालिए खुदा पके पकार रहा दरवाजे रोड़े और दवा शांति विक्टर यू ना गोना पुट दैट थिंग ऑन वन द ये ओके सो दैट्स व्हाट इज इट एंड आई हैव अ पार्टी ऑन व्हाट यू कॉल दैट ऑन फ्राइडे ओह कैन वी जस्ट सी सो दिस लाइक दिस वे वी कैन ऑफ कोर्स यस फ्राइडे नो प्रॉब्लम You can also come to the party, man. Man, I'm going to the party, bro. All right, dude, man, I'm going to the party. No, man, she's not there. That door was open. That door was open. That door was open. نن با دال لګي ادي سامان راکوزي او جسنګ رورو کار کیږي نو زه خو تاسو ته دا پروجیکټ خیمه در خایمه او بره دا پیډیو کار خو تاسو ته ما خو درې داشي وکنه بلای سامان نه زایم کړل دا وګوره دا په غرزي دا ټول دا پیپونه ما ته دې ځکه دا شي زونه ولا ګوسنګ چې بره لګولې ګوره دا شي زنه وکړل بره تاسو دا درو خایم کنه نو تاسو ته بلګي تاسو دا کرور روان دي کتلې دی الډي نو د شپږ ورځې پس راغې دا بل ځکه ټیکي غستی بل کار دی وسره او دا خبره چې کم نه نو پیسې ولا موږ ورکو مينتونه مو تاکو دیوس لګیا دي سامان ور ادن نکي او دا چې کار شروع کی بیا ته خیم د دروازه به کوزي وسو شه بوکي نو ټک ټک شروع شو پته نشي شي راغله ما شي راغله کې سره یې پو هو ایور پټ دس ډور یو ډو یو ثینک دی هی ډیډ ا ګډ جاب اور بیډ جاب ها وای یو سې د ډور لايك دس ډور هو ایور انستال د ډور ایت واز ا ګډ جاب اور بیډ جاب regular job regular job regular car kala kare nahi kare dame pe pa ke daga karo da okay it's not bad ha okay you want bane me karo bas sab pe gado sab pe mo bane yo boro ka car jo me ash ke karo kamra tabhi bhi balas bas ke wala car khatam ka me ash te barabar sho zira zi pe sharik ke total che kam las de car la na de karo bora zira che dre re na razi ho sab ke na pa ke shpa shpa graze pas la re دغه کوي تاغلا ها نو د خیالم ساتي په دې خورم وادر نو ډیره خیال ساتي اله کمال استر ګو وشه ما په تو لګیږي روانول خوسان کار دي تاسو په تر بیا جوړول ګران کاری کنه یک روانه یو په 2 سکند کې روانيږي او بیا سمول چې ورولې نو بیا ګران کار دي دا ته لاندې شنو واچو چې خرابيږي نه او دا شانته تماشا کوي دروازې سره جګړه ده دا خبر دا وره دوم روبو ته تللی دي او بو سره دا چل شي دا وره سم خراب کړی دی بورډ هم خراب کړی دی او دا گیم پړل شي دی او دې دروازې سره دي جګړه ده دا دروازه تاسو ته هم ځکه کله لګې درې یو لس کال غوځم په دې کور کې وشو لا خیره سره دا شیشه یاد ما بل دروازه خیر ما یو سلو 15 کال مخ کې بدل کړو او ته چوا دا په قانون له سوه سلو راته ایم کې لګې دي 1984 کې मतलब दर जदे तकरीबन से सलवेख का लो शुजी दरवाजा दादा लगे लड़की ते गोरे अक्का शेर है ता सब मवाए है दाव तो वो दाव बुख उबच लड़की लड़की लो बनी रागरी या वो और नहीं रागरी इसने की यो मैं सो बैड गुड जॉब गाइस गुड जॉब ऑलराइट दाला कान लगी आदी अखवा फाउला फाउला है ना सिक्योर्ड बाय एडीटी टीम लड़ा ओ नो सोच कवे کانو له سوه سلور اتی ایم کې دغه دروازه لګې درې دا او دا وخت نه وځي چې دا کور په کانو له سوه سلور اتی ایم کې جوړ شي زه په 15 اتی ایم کې لګې جوړ شي لګې درې خو بیا هم هغه شانته او دا تو ګور لړګي ته ګورې ها دا لړګي هم دغه وخت دا صرف او بو خوړل دی او بو والد دی نو زدا شي ته جوړ شي دی سوچ کې وي او بو وخت لري دا غلطه کې چې هغه موږ کلیوال چې کار کړو نو مې ناخلم غیبت کې راځي
هغه پکې سورې پرې خو بار نه هغه وبو وته بار نه راخلي داسې خو ځای نیوي دا وته اوس واقع دی دا دروازه بدل تور خو خې وسو نو سیستم خدا شه دینه هغه دغه لري کنه نو دکې دا ګوډ انسولیشن دی هم پکې پروزي ګرم او یخ وته بار نه راځي او بیا پسې کم دینو د دې نه بول لري کو خو دا خبره زیاته تاسو ګورئ کنه ګران کار دی یار دا خبره چې ډبل لوټو کار دی خو بیا هم موږ لپاره ګران دی دې لپاره ډبل لوټو کار دی میخونه لرکیا به زما په میخ میخونه لګما کانه سم دې مثال لره چې همش دا دې سچویشن دا دوره جوړ شو نو دروازه خو فټ کړه زه تل ما سره په پیاله چیس کله چې نه پس چراله ما دا دا چې کړه دې هغه دیوال هم داسې که نه اوس روان ده لوبه روانه ده جوړي که نه هغه استاد دی او دی شاګردان دي شاګردان د استاد نه تکړه دی استاد د شاګردان نه تکړه دی اوس خو بره راغله ده دلته کې دا بره دروازه لري کړه بڑا کسی روانی دی تو اس تاسو گوره بس ماغا طریقه دا خو بس ادا خبره چی برا لگی آدی اس کنا نو تماشا کوئی نا بس اولان دی خواتا خیم چی لان دی سو پوزیشن شو لان دی چرا شو نو لان دی پوزیشن دا دی دکتر لگی آدی دروازه اولا گول را خیر سارا او تاسو تماشا کوئی بس تش لرگی دی اولا خشاک دی کاکین کوي چې اوبه ورته دننه نه ځي یعنې دننه اوبه نه ځي او دا ټول دی بندي هغه ډبل اوټو والا کار دی کوي هغه ګران کار په هغې نورو کوي د دیوال داسې ولګو دغه ډی جی بورډ دی ټول او دا به انشاءالله چې پوره تیار شي تاسو ته پوره بیا ویډیو درو خیم تاسو به هم وایي چې وکیل خانه نو بس هسې ما وي د دې کور کې پاتې کیږم زما نه که زه نه ځم نو ما فیملي خو پاتې کیږي زه نه پاتې کیږم نو دا خبره دې پاتې کیږي نو ما یې راشه سټې کا دروازه هم خو مضبوطه ولګوله ښه مطلب دا دی چې اخوا دې خوا دروازه نه ډبل شیشې دي وته او کیسې روانې دي دا به چې تیار شي تاسو ته به زه وښیم دا ټول رنګ کومه دا کارپېټ تلر کومه کارپېټ چې لګېدلې دي ځکه چې کوم دی نو پلاستیکي دغه لګومه فلور لګوم پرش لګومه او دا دیوالونه رنګ کومه ټوله او دغه پاس زینو بدل کی او دا کارنر ته بره بلپونه پکې داسې ګیر چاپېره لګوم نو ګورو به تاسو به ډېر مزیدار شي انشاءالله شب تاسو راځئ تاسو چې پکې کوم دی نو زما بیٹھک دی بیسی کوي زما اجره ده دلته کې بیا کینو په خیری ټریکټر دې خدای پنځم ته شو دروازه لرې کړه او اوس لګې دغه ځای خراب دی لرګي اوبه خوړلې دی نو سوچ اغستې چې بل لبر سره راشم ماته زړه تخته ته واچو ټول خشاک ته خوشي او تور ولګم نن خدا اشنایان راغلی دي کورونی کار خو یې هغه شانتي سر ته ورسولنه او تاسو وخت کې دیوال کې هغه چوبونه یا هغه کریکس کارپېټې لرې کو او بلپونې لپاره سرنګان وکړه دا ایم بند کړې دغه هم دی که نه ټول ورته واک کړی دی څلور بلپ لګي دا تاسو اوس اوږده اوږده معامله ده له خیره سره نو چېر تماشه کوي بس سر کریم پاوډر دي لرګوله کریم پاوډر ورکوي لګیا دی کاکینګ کوي او دیوالونو کې خو بالکل کوم ځای سوري وګورئ هغه حساب سره لګیا دي د بجلی دی بورډ دلته مې وته مې دغه بره غواړي کس چې هغه ګاډي بجلی دی دغه ولګوي نو هغه راته وي دغه یې داسې وته مینا سو ڈالر بس رب لے برکھ لی ڈاکور دا جنیزان سر راوس تے دا او دا دی والو چھئی پا دی مشین بانے بیلی دا ما دا او منڈا دا ویکٹر دا نو ویکٹر لگیا دے سو ویکٹر وار از نیکس ناو وار آر وی ڈوئنگ یو سینڈ اینڈ پینٹ پینٹ اینڈ دین وی گونا ڈو دا فلورنگ وی ہیو ٹو ڈو دا فلورنگ آفٹر پینٹ آفٹر دا پینٹ وی ڈونٹ وانٹ پینٹ آن دا فلور اوکے آئی سی دیٹ
Here will be your studio, man. You have to do like a live here. Yeah. I'm gonna take you from your church playing guitar. Yeah. I'm gonna... you have to go. I will send your follower. If you don't go, I will send your follower. Okay, now I'll go with you. Definitely, I'll go. I'm with joking, you. Right. No, I'm serious. Now I want to go with you. All right, Victor, to me, see Victor, which is ascending, come like game of the wall now. And what's going on there? What are you doing with that machine? That is a heat gun. Heat. That's help for dryer. Dryer. Can I see it from closer? Can I go closer? Yeah. Can I see it? Or you do that? All right. That was the one. Heat gun. The heat gun there. That's the wall. Careful. Está muy caliente. Really hot. Yeah. All right. We got him there. خیال کنم آتی در گرم دیو آکنه. آدابا دو تا از خیال داره. تو استاد لگیا ده. اما سو کسی پوزیشن تر است. اینجا تا خیم اجی. که پینزم دکی کی پینزم دکو میره لاو تله سام دکی کی لاتو پاس کو میره لکه ماستر افیل اینه که ولو کی وکیل خان ده. نه. اما لخفل مور نه ولی دریو. نه داره کیسی دی. ماستر افیل اینه که ولو کی وکیل خان ده. نه ویکتور خوب است داغ. دیده ترور رسید. ته دا فلور مشو او سره چې کم دینو رنگ مشو دروازې مو لګېدې دا شی مو لګېدې لایټونه مو لګېدل پاس دا لایټو مو لګېدې اوس دې لپاره چې کم دې بار باتروم د پاره سامان را چلی ودی او زه تاسو ته یو بل ویډیو کې درخایم چې په امریکا کې د امریکا خزله چرته زی دا وځي ګودام وانته دې چې ګډوډ دې بار پونه تلې نو دا وته تاسو وکه دې لو بروانه دا او کیسه روانه ده.